په دې غونډه کې د هغې ورځې ځینو شاهدانو خپل د سترګو لیدلی حال د کانګرس غړو ته بیان کړی و چې په دې کې یو کامرمین او بل د پولیسو یو مشر و. د پولیسو مشر چې د دا سخت گزارونه وخوړل چې مخې په وینو سر و او ځمکه په وینو لړلې. د کانګرس شپږو ډیموکرات او د جمهوري غوښتونکو ګوند دوو غړو د کال 2021 د جنوري د شپږمې د پیژې په اړه خپل رپورت ولسته وړاندې کړ. دا د اساسي قانون داخلي دښمنانو چې د امریکا په پایتخت برید کړی و او قبضه یې پرې کړې وه. دوی د قدرت د انتقال د سوله ایزې پروسې مخه نیوله. دوی دغه کار د یو برحال ولسمشر په هڅونه کړی و. هغه ولسمشر چې د قدرت د لیږد مخه نیوله چې داسې کار د امریکا په 220 کالو تاریخ کې نه و شوی. پخوانی جمهور رئیس ترامپ په دې مسله مؤاخذه سوی هم و چې څنګه یې د واک پرېښېدو څخه یوه اونۍ مخکې خلک بلوا ته راوپارول. د دې پیښې په لټون کې ډلې د سلګونو تنو سره مرکې کړې، په زرګونو سندونه یې لیدلي او وایي چې دوی به نور هم مخکې ځي تر څو دا ثابته کړي چې پخوانی جمهور رئیس ترامپ د خپل واک د دوام لپاره د یوې خونړۍ کودتا هڅه کړې وه. President Trump summoned the mob. پخوانی جمهور رئیس ترامپ بلواګر راغون کړی وو، دوی سره متحد کړی وو او حمله ته یې سوالي وو. تاسو به مخکې دا هم واوري چې د کال 2020 د جنوري په شپږمه داسې خطرناکې دسیسې جوړ شوې وي چې هدف یې په زور د امریکا د حکومت نیول وو چې دا یو ستر غداری وو. دا لومړی استعمایه غونډه هغو کسانو ته وقف شوې وه چې خپل شاهدۍ ته حاضر شوي، چې په دې کې یو هم فلم جوړونکی نیک کوېستد دی چې په هغه ورځ د افراطي کسانو د برید صحنې ثبت کړې. ما دا صحنه ثبت کړې چې د راغول شو خلکو نه ځینو بلوا ته لاس واچو. زه د دې خلکو شمیر، غصې او لهجې ته سخت حیران شوم. د دې کمیسیون غړي وایي چې دوی به د جون په میاشت کې څلور نورې استعمایه غونډې جوړې کړې او دا به ثابته کړي چې پخوانی جمهور رئیس ترامپ د 2020 کال د انتخاباتو د نتیجو د ردولو لپاره هڅې کړې وې، ځکه چې دوی پوهېده چې د منځنۍ مودې انتخابات را روان دي او باید چې د یې مخه ونیسي. دغه برید د اساسي قانون نه څرګنده سرغړونه وه. زما په فکر دغه خلکو قانون مات کړی او د ټاکنو د پایلو د بدلولو هڅې کړي. د جنوري د شپږمې د تحقیقاتو کمیسیون کوم اجرایي واک نه لري، خو امریکا عدلي وزارت ته پیشنهادات کولی سي. تر دې دمه د 225 څخه زیات کسان د 2020 کال د جنوري د شپږمې د بلوا په تور نیول سوي دي. شفیع سردار، امریکا ژغ.